یو بیا ډالې وی چې بیګا جوړې د دوه مینو جنگ داسې ښکاری بیګا جوړې د دوه مینو جنگ داسې ښکاری پراته دی په پالنګ کې مات بنگړې خواره واره سلامونه نیکی هلی احترامات می منئ ملګرو صابر شاه صابر يم او دا وخت من راغلی یو اجازه الحق په دار سره ناست یو نو د سره من مخکې مرکه کړی تاسو به کتلی و نو ډیر مرګرو دا غوښتنم کړی و چې را د اجازه الحق په دار کم سره تعلق ساتي سوق دی او نو دغه را دغه سره موږ راغلي چې د سره پروګرام بل موږ او د نن لږ ته بوسونه وګ کید کم زیاده کم زی سره تعلق ساتي نو ټول ناول خزه یا زره په بدر سره د خپل پروګرام کې په خیر علی ویم ا ډیر زیات مننه صبر شاس تاسو چې تاسو دمر تکلیف وکړو زمون خو ته راغلي ا ملګرو غوښتنه کړې چې دا د کم زی سره تعلقات ساتي زه خو د بری پښتونخوا ما د ننګرهار ولایت او د هسکی منې ولسوالۍ او هغه سره تعلقات ساتم او فلحال دلته په بوغانانو کې می کار روزګار دی ښه بله دا وفادار صاحب چې د شعر و شاعرۍ ته چې سړی راوځي نو څه وجې نه راوځي یا څه دغه نه نو کومه داسې وجه وه چې ته د دې شعر شاعرۍ ادب لارې ته رالی دا ملګرو ته لږ ووایه زه خو به دا ووایم چې دا تارونه مه نه چیړو خو دومره به ووایم چې بس دا شوق به ورته ووایم چې زما دې سره بس ډېر وخت نه شوق و دی شعر شاعرۍ سره او بس الله بیا داسې وخت راوستو چې بس دغه یې موږ ته راکړه ښه زه خو دا شعرونه میورونه ستاسو اورم ډېر زیات او ډېر زیات مې خوښېږي او ډېر ښایسته غزلې نظم هر څه ډېر زبردست دیږي خو اوسه پورې څه کتاب وغیره ته ستاسو خیر شته یا نو کتاب به راځي نو سیره ده دیده مخی نو کتاب تا خو انشالله اراده کردیم دا ورده خو بس لگ تیم با پکی اخلو او ملگری وای مونگ تا چی دا کتاب بسی حساب کی گینا مونگ ورده خیر کتاب بوشو خو لگ تیم با پکی ولی کال نیم با تیم با پکی دا غشی انشالله نو کتاب هم رازی انشالله خام خام بلا دا چی غزل یا شیر نظم کوم شیز ډیر خوښیږي کوم کې ډیر کار کړی مطلب غزل نظم چاربیتا دې کې کوم کې څه ډیر ولا بس ما خو زیات کار چې کوم دا په غزل باندې کړی دی نظمونه مې لیکلي درې سلور نظمونه مې لیکلي دي او غزل باندې مې ډیر کار کړی دی او غزل لیکم زه غلا غزل سره مې ډیر شوق دی نو ولا مخکې پروګرام ریکارډ کړی چې تا چې کوم غزل وی هغه مرګر ډیر زیات خوښ کړی وي او به غوښتنه کړی و چې را وفادار سره دې به پروګرام وشي نو مرګرو ته به څه نوي څه وی چې بیخي نوي او سم لوګیتې خېږي او خو زبردست صحیح ده انشاءالله نوې غزلې به ورته وایم او د ټولو اورېدونکو هم ډېره زیاته مننه چې موږ سره دومره مینه کوي نو غزل دی چې تازه غزل مې لیکلی دی چې د مرګ غېږ کې پراته دي شاه زلمي خواره واره د مرګ غېږ کې پراته دي شاه زلمي خواره واره په وینو کې لت پت لکه غمي خواره واره مننه د مرغ کې پراته دي شاه زلمي خواره واره په وینو کې لت پت لکه غمي خواره واره او ناصحه د دنیا په یو صحت مې باور نشته ناصحه د دنیا په یو صحت مې باور نشته نږدې نږدې یاران مې کړل مرګي خواره واره مننه او منزل ته په پډې روکړاونو باندې رسم منزل ته په پډې روکړاونو باندې رسم پراته دي راتلار او کې ازغي خواره واره مننه منزل ته په ډېرو کړاوونو باندې رسم پراته دي راته لارو کې ازغي خواره واره او تاسو ته یو بیا ډالې وی چې بیګا جوړې د دوه مینو جنگ داسې ښکاری بیګا جوړې د دوه مینو جنگ داسې ښکاری پراته دي په پالنګ کې مات بنگړې خواره واره ډېر زبردست مننه بیګا جوړې د دوه مینو جنگ داسې ښکاری پراته دي په پالنګ کې مات بنگړې خواره واره او غربت په تور شپه د خپل کور راوستلې غربت په تور شپه د خپل کور راوستلې فوټ پات باندې ویده دي سو سړی خواره واره مننه او د حسن له احسان ورېدلې وفاداره د حسن له احسان ورېدلې وفاداره لفظونه مې د خیال په اننګي خواره واره
لفظونه می د خیال په اننګي خواره واره ډیر کړی مننه نو بلک کم د سیخو د غزلې د تیادی عمر ګرو ته شیو ډالې شو غزلې خو ډیر دي خو دا یو غزل به درته وایم چې ستا د حسن باب رته نیمګړې غوندې ښکاری ستا د حسن باب رته نیمګړې غوندې ښکاری دا د ژوند حساب رته نیمګړې غوندې ښکاری او نه دې ښکلومه بس په دې کې زما راز دی نه دې ښکلومه بس په دې کې زما راز دی دې کار کې ثواب رته نیمګړې غوندې ښکاری مننه نه دې ښکلومه بس په دې کې زما راز دی دې کار کې ثواب رته نیمګړې غوندې ښکاری او دا ترخی شیبې د انقلاب په تیرېدو دي دا ترخی شیبې د انقلاب په تیرېدو دي دغه خړ سیلاب رته نیمګړې غوندې ښکاری او بیا دې یو شعر تاسو ته ډالۍ وي چې نن یې په مسکا کې راته وي خوښ مې نه یې نن یې په مسکا کې راته وي خوښ مې نه یې ستا دغه جواب رته نیمګړې غوندې ښکاری مننه نن یې په مسکا کې راته وي خوښ مې نه یې نن یې په مسکا کې راته وي خوښ مې نه یې ستا دغه جواب رته نیمګړې غوندې ښکاری مننه نن یې په مسکا کې راته نن یې په مسکا کې راته وي خوښ مې نه یې نن یې په مسکا کې راته وي خوښ مې نه یې ستا دغه جواب رته نیمګړې غوندې ښکاری مننه